السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستان امید د ټول براترک روغ جوړ او د صحت او عافیت جامه په پرتن ولرئ. ورور مې عبدالمالک تکل په خپل هلال تکل سکلز یوټیوب چینل کې تاسو ټول ته هر کله یو ښه راغلاست. موسټ ویلکم. دوستان راغلی من په بل نوي ویډیو سره چې څنګه تاسو په آیس نیټورک کې دغه اپډیټ ولیدو چې د آیس نیټورک د ټول پروفایل نه چې دی بلو ټیک هایډ شو یعنی ورک شو. نو دوستان د دې لپاره سلوشن چې دی دا وګورئ. زما خپله په پروفایل باندې دغه بلو ټیک نشته دی. نو زیات دوستان وایي چې زمونږ پروفایل د ویریفای څخه ووتو د دا بلو ټیک چې دی بلو ټیک ولې ختم شو. دوستان د دې لپاره به زه تاسو ته فول انفارمیشن نن په دې ویډیو کې در کوم او فول سلوشن به تاسو ته در کوم. فول سلوشن د دې لپاره چې دی دوستانو راځئ سټپ بای سټپ ویډیو وګورو تر اخره. نو زیات دوستانو هغه چې دی اپډیټ ورکوي خو د هغه اپډیټونو څخه زیات دوستان خبر وي زیات نه وي خبر. نو دوستان د دې لپاره زه چې شی کوم د اپډیټ لپاره تاسو ته د اپډیټ د شو کولو لپاره دلته زه راځم لومړی ټویټر ته چې راځم ګورئ دلته په سرچ بار کې لیکم ستاسې د مخامخه. بعض دوستان بیا وایي چې تاسې پروف نه لرئ ثبوت نه لرئ هغوی پوسټ نه کوي او تاسو خبرې کوئ. دغه آیس ویلیډیټور یعنی د کې وای سی دغه کومه برخه چې ده د هغوی کوم اکاونټ چې دی دلته ګورئ 9:30 منټه د یوه ګنټه مخکې چې دی یوه ګنټه مخکې تقریبا پوسټ وشو چې موږ د 5 فبرورۍ څخه په آی ډي کارډونو باندې کې وای سی انسټارټ کړي دي. صحیح ده. دا اپډیټ هم د دې لپاره ورکړو په اپلیکیشن کې چې موږ 5 فبرورۍ نه په آی ډي کارډ باندې چې دی ګورئ وایي تاسو ته به هغلته لیکلي چې سون ډسکرپشن نو تاسو ته هم زر تر زره راشي دغه کې وای سی چې تاسو به په آی ډي کارډ سره خپل آیس نیټورک چې دی دا به ویریفای کوي تاسو ته به بلو ټیک دوباره درکول شي. صحیح ده. نو دا پروسه شروع ده. وای کایندلی ویریفای یور کې وای سی ASAP. نو دغه ASAP دوستان دا مطلب دی وګورئ په دغه کې وای سی په شکل باندې د آی ډي کارډ شکل هم ورکړی. صحیح ده. نو آیس کې وای سی چې دی دوستانو دا نوره په څه باندې شروع کیږي په آی ډي کارډ باندې شروع کیږي. دغه د پیس ویریفیکیشن او دا قصې پکې نورې لاړلې ځکه آیس چې دی آیس از ناٹ سکیم. آیس چې دی دا سکیم نه دی دوستانو. صحیح ده. آیس چې دی ریل پلیټفارم اپلیکیشن دی او په دې کې کار کول او پیسې ورکول هر څه حقي دي. نو ځکه دوی دا قوانین او پروسه مخ پر وړاندې بیایي. نو دوستانو دغلته د تشویش خبره نشته. تاسو ته به د آیس نیټورک دغه کې وای سی به درته راشي هغه به په خپل آی ډي کارډ باندې ویریفای کوي ورسره. خو که چاته آیس کې وای سی راشي د هغې څخه مخکې تاسو لومړی لاړ شئ په برقي تذکره کې چې مو نوم او تخلص کوم دی هغه زر تر زره چینج کوي. ځکه کې وای سی درته راشي بیا پکې چینجینګ نه کیږي. نو په برقي تذکره کې په آی ډي کارډ کې چې مو څنګه فرست نیم او لاست نیم دی هغه چینج کوي. اوس نه چینج کوي. فار ناو چینج یور آیس نیټورک پروفایل فرست نیم اینډ لاست نیم. ګورئ کله چې تاسو ته کې وای سی راشي په هغه وخت کې بیا هیڅ څه نه کیږي. نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل د آیس نیټورک نوم او تخلص چې دی دا تر اوسه نه چینج کړئ چې بیا تاسو ته وروسته مشکل نه. نو کله چې تاسو ته آیس کې وای سی راشي تاسو ورته په برقي تذکره باندې خپل انفارمیشن اپلوډ کړئ هغوی به تاسو ته ویریفیکیشن درکړي او بلو ټیک به درکړي تر ټول عمر به مو اکاونټ ویریفای شي. نو دا انفارمیشن تر بل ویډیو په الله سپارم. ښه وخت.